ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين ده حج سرا متعلق يوبل سفر دي چغیت ده مدینه منوره سفر وی حاجیان سیبان چکل حج تلار شی نو ده حج ده قولو نمخ که یا رستو مدینه منوره تزی مدینه منوره ده نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم ده هجرت وطن ده او رب العالمین پخپلا د نبی علیہ السلام د پاره د دغه خوري د هجرت انتخاب کړی دی او د پیغمبر علیہ السلام لس کاله د نبوت زندگی په مدینه شریفه کې تیره شوې ده او د مدینه شریفه په خوره د نبی علیہ السلام وفاتم شوې ده او دفنم شوې ده یو حدیث پاک کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی چی چا پا مدینہ منوری پا جمعات کی چی کم دا پیغمبر علیہ السلام جمعات تے یو منزو کو دا اغیو منز باورتا دا نور جمعاتونو پا نسبت یو پا زر ثواب ملاوی گی او پا بل روایت کی دا سی دی چی کچا دا مدینہ منوری پا دی جمعات کی دا نبی علیہ السلام یومونز اوکا ده نور جمعاتونو نبا پا پنزوس زر چند زیاد اجر و تا ملاویگی ده دغی جمعات یومونز او ده نور جمعاتونو پنزوس زر منزو ندا برابر دی نو ده مدینه منوری ده جمعات که ده دوم رلوی فضیلت تی ده پس ده سر پا سر ده نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم ده برکتنا ده دوار جهان و مبارک سردار یوزل افرمائل وی یا اللہ مکی مکرمی ده پارا ابراہیم علیہ السلام دعا کرده او ده مدینه منوری ده پارا زد دعا کوم نو یا اللہ چه سمر برکتون تا مکی مکرمی لور کرده ده غیب پا دو چندو برکتون مدینه منوری لور کرده ور راغین زیاد ده گخته ده او واقعی چه اغا برکتون رب العزت دا مدینه شریفه دی مبارک خار لور کرده نو دا دوال و جهان و مبارک سردار دا هجرت نپس پا مدینه شریفه که دو جماعتو نجور کرده یو پای مسجد قبا جور کرده و دا رنبی جماعت شکل هجرت اوکا نو یو عوالی و توی یعنی دا مدینه شریفه بالائی علاقه اگه که یو علاقه و قبا و توی دا قبا دا اگه علاقه نم ده دا اگه کلی نم ده فا اگه قبا که نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم دیره شو سوار لس رضی یا سریر شو رضی ردوار و جهان و مبارک سردار دا غلط تیری کلی نلوم بے کار سو که یو جماعت جور دا مرگر و دفانه قرآن حکیم کے رب العالمین دا جمعات پا خپل صفت کی لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیه
دلون بیر وزینا چی نبی علیہ السلام او رسید نو دلون بیر وزینا د دوال جهان و مبارک سردار د دغه جماعت بنیاد خوده ده او دا بنیاد د جماعت چې خوده د دې غرض سو ولی دا جماعت جوړاو دا ورتلو په لومبیر وز باندې دا جماعت ولی جوړاو دا صرف دې لپاره چې په دې جماعت کې د الله تعالی عبادت وشي او په مسلمانانو کې پرهیزګاری پیدا شي او دا سے عمل اوشی کہ دا انسانانو پر لکی دا رب العالمین یرکین بنیاد دا دی جماعت دا جوڑلو تقوی و تقوی او بیا نبی علیہ السلام تا اللہ فرمائی کہ تپ دی جماعت کے ادرے گے و منس کے داڑی رخ خبر را داڑی رخ مناسب خبر را او دا اغی خلقم صفت کئی فیه رجال یحبون ان یتطهروا دا دی مسجد قبا اغا خلق دی چی دا اغی پاکی لی رکو خدا او دا اللام پاک دامن خلق خوخی نو نبی علیہ السلام دا اغی خلق و نتپوس بیو که وی تاسو سامل کوئی دا پاکی لکا اللہ ستاسو پا کتاب کی صفتو که وی دا اللہ رسولا من خدا پا عمل کو چی من کل او دس مات کنو لاول پا لوٹا زان پاکو او دا اغی نپس پا بو زان پاکو وی دا بہتر عمل دا خبر دا صفائی بیر خیال ساتا خلق نو دغا مسجد قبا وسمشتا لنبی جمعہ چی نبی علیہ السلام کل لال نو دغا جمعہ تے جوڑ او اغا مسجد قبا ددوال و جہان و مبارک سردار لاغی متعلق فرمائی گورا صحابو باندے اللہ موقع پا موقع فضل کردی دی قربانے ور کردی دی ایسی خو فضل نکی قربانے ور کردی دی ناغی خو چی مکہ مکرمہ کی عمرہ بے کولا عمرے خوڑے لوے ثوابی نبی علیہ السلام فرمائی چی عمرہ دا نیم حج برابر ثواب لری نو عمرہ پہ بند شوا دکہ دا مکی شریفی دا خلق سر دشمنی شورو شوا نو اللہ والا ال تکی اغیس انتظام برابر کر پاسان طریقہ بے کم سالے چی زان پخپل کور کے یا پخپل زی کے پاک کی او دسو کی او بیا قبا تلاشی ال تا دو رکات منزو کی دا دی دو رکات منز دا برکت تا با اللہ دے انسان لدا عمر ثواب ورکی ال تا وطا اللہ انتظام برابر کی دل تا عمر پاتی شو ال تا دو رکات کوا عمر شو او بیا عمر گران کار دی پا مکہ مکرمہ کی ال تا وطا سائن اکلا تو عمر با دی مسجد عائشی تا اغین بے حرام تلے بیا با تواف کے تواف نفت با صفا مروا پا منز کے او چکره وی دا گران خبره دا دو گنته یا ونیمه گنته دره گنته پا سخت رضو که پی دیر لوی تیم لگی او چه لند روزی می یعنی آسان روزی می رشم نی دا یا ونیمه دو گنته خو پی خامه خالگی او دا آسان زیده نزده زیده لارشا دو رکات منزو که واپس رازه دا عمره ثواب در تا ملاویگی دا حدیث چرا نبی علیہ السلام فرمایی چه چا پا خپل کور که او دسو قوزان پاک او بیا مسجد قبا تراغی دو رکات منزیو که دل با اللہ دا عمری ثواب ورکی دا با قیدم برا پا محراب دا پاک دا حدیث ال تلکلی شویم دی پاک جماعت کی نو جناب دا فضیلت جماعت شو دا جمعی پرد نبی علیہ السلام دا قبا نرا روان شو نو پلار که یو بلا قبیل رازی یو خاندان رازی پا اغی ال تا پی دا جمعی دا منز زیر آغی نو التا منزو که جماعت نده جو کرده خود جمعه منز التاو که نو پا اغا زیبانده یو جماعت خوز جور ده اغیطا مسجد جمعه وی رنبی پا تاریخ اسلام که ده جمعه منز پا ده قضای که شویده بس ده رنبی منزو ده جمعه چه پا ده اغا مقام که ده جمعه منزو شو نو جناب اغا جماعت نبیت هم نو جو کرده خود صحابه و ده اغی نپس او ده اغی نپس نور و خلقو اغا ده که جماعت جو کرده او بیا کی د مدینه منوره خوره تر دن نشو د قبا د مدینه منوره په منځ کې درې میله مزل دي تقریبا اوس خو د مدینه منوره حدود دي په هغه زمانه کې د پیغمبر علی السلام د ایوب و ایوب انصاری د اعلان په کور کې دی راشو نو بیا الته ملوم به تنظیم د جمعات کې ګوره مسلمان نه پکار دي چې یو ځای کې کور جوړای یو ځای ته نقل کیږي لاول دي د الله د کور تنظیم وکي زمونږ د خلکو معامله بدله من یو ځای ته لاړ چې زه به م کور والم ته به م والي بل به م والي بل به م والي بیا وروسته چې خلک ګڼ شي هلکه یو جومات ته ځای پکار دی نو بیا یو پسې ګرځي خیراتي ځمکه راکړه بل پسې ګرځي یاره جومات نه لګونې څه راته وبخه بل پسې یاره جومات جوړو مونږ ته لږ ځمکه وبخه
اذا خلقو مخ کی دا زین جوړول دوی سره د جمعه د الله د کور غم د خپل ځان سره غم چې ځان له د ډوډۍ لپاره او د سکاک لپاره او د سر د سولې لپاره تنظیم کوم او د الله د عبادت تنظیم نو چې د الله عبادت پکم ځای کوم مسلمان نه پکار دي چې لومبي او د کور جوړي مخ کی د جمعه تنظیم وکي او دې ګوري نږدې جمعه شته که نږدې جمعه ته خو ډېره ښه ده او که نږدې جمعه نه نو اول دې دا کوشش وکړي چې یاره د الله کور له بدلته کې یو انتظام کوو د ځای چې د هغې انتظام کړو چې د هغې نه پس پکې دا نه کورونه جوړو ګوره د دواړو جهانه مبارک سردار فورا د جمعه انتظام کوي خو دا خو هغه څوک کوي چې پړه کې الله او د الله کور سره مینه وي نو جناب فورا د جمعه انتظام یو ډاګه وه زاړه یو څو قبرونه وو پکې د کافرانو او د کجورو بوټي وو پکې وې دا د چا ده وې صاحب دا یو څو یتیمانان دي د هغوی ده یاره وي دا ځای د جمعه لپاره مناسب دی چې مونږ پکې د الله کور جمعه جوړ کړو وې صاحب بالکل مونږ رو بخلوې نه دا دوه ماشومان دي یتیمانان د دې مال خو تاسو ماته نشئ بخل د یتیم مال خوراک ډېره لویه ګناه ده قرآن کې الله فرمایي الذین یأکلون اموال الیتامى ظلما انما یأکلون فی بطونهم نارا وسیسقون سعیرا څوک چې په ظلم د یتیم مال خوري د جهنم اور پر خپل خېټه کې وردن نه کوي خېټه ته اور واچو یعنی دا خوراک د لپاره د جهنم د اور د رسیدو ذریعه ده او الله فرمایي ان قریب با د غرغندو ولا اور د وردن نشي یتیم مال وقطعا غوري نه استعمال په دې مثلا تاسو پوهیږئ کوم یو سړی دی هغه مړ شو او دا هغه بالغان زامن نشته بالغان لونه نشته او دا هغه مال پاتې شو یتیمانان به چیتی پاتې شو بس د دغه یتیمانانو مال به ګورې پسخات او پخیراتونو کې قطعا نه تقسیموي هغه بچی دی والا ماشومان هغه اجازت کولی نشي نه بالغ دي ټوټي پوټي بچی دی او مخلوق بالغ زوی نشته که بالغ زوی وي هغه وایي چې زما د ایسې نه او پسې خیرات کوم ټیک ته پېغله لورې وي هغه وایي زما د ایسې نه او پسې خیرات کوم بالکل یو پسې وکړي رور یې وایي چې د خپل ایسې نه کوم اودي کې پلار یې وایي چې د خپل ایسې نه کوم اودي کې خو که راده د سر د مال نه ته خیرات کې هغه مال چې راده نه پس ته دره د یتیمانانو د بچو دی دا ګناه ده غلطه دی وکړه بالکل دې غلطه وکړه سخات میں اوپر سے اوکاو خیرات میں اوکاو پیٹے میں یوڑو سابون میں یوڑو مسلے میں یوڑو سلویختی میں اوکاو جوبا میں اوکاو داور پس باخام دے او دا الوا دا او دا تختہ دا او دا فلان کے دے او بیادی روز تو حساب کتابوں کو سونا خرچہ پیرا لا شل زر روپے اس بدے سر اس سکو دے سلی دا مزمکہ بخر سو ولن خزمکہ خود آگر مر نفس دا آگر دا یتیمانانو بچو دا بس سکے دا گور احتیاط وکے پر دے کی یتیم مال قوڑل دیر انتہائی لوی سنگین جرم دے خیر ته اور وردن نکول دی جهنم اور ته بدا سړی دی بل شوی اور الله وی غرغندو ولا اور ته بدل غی دی په دې سيزونو کې احتیاط کړ بل دغه تکړه گاونډي به راشي سو پټه صابون نوړو سو نارو جې راوړو سو نا پلان کې شي راوړو تاسو کا مال شته کې نشته قرار راوړي والا او تاسو کا چې مال شته نو اجازه به سو کور کوي بالغ زوی خپل مال نه کې ډیر خره او دا نابالغونه که هغه بالغ زوی ګوري بیا سبا دا وایي چې دا به د پلار د مال د سر نه ورکوو او یتیمانان به چي پکې ریم جرم دی اب هغه بالغ چې چا خیرا کوي د خپل مال نه به ورکوي د دې پلار د په مال کې چې څومره ایسه ده هغه کوي د هغه به د هغه نه ورکوي د یتیمانانو نه به نه کټ کوي بهر کیف هغه ماشومان یتیمانان بچي وو پیدا دورونه دي یتیمانان دي راځي د هغې دی الله د پاره صاحب مونږ دا وبخو صحابه وایي انصار وایي نبی علیه السلام وفرمایل نه دا خو د هغه یتیمانانو حق دی دا پیسې ورکړو پاغې دی ولا متبادله مکه بل څه بندوبست وشي هغه پیسې راغونډ کړلې او هغه یتیمانانو بچو ته حواله کړلې او هغه چې کوم ځمکه هغه جمعه ته وقف شو او چې کوم د مشرکانو قبرونو پکې هغه وار کړل او چې کوم د کجورو بوټیو یا ویخ کې سانګې وي هغه کټ کړې هغه غارو ته کې خو د شپول غونډې جوړ کړې چې ګڼه چیلې سو پلان نه نشي بعد دا مسجد نبوي مبارک دی میدان نه میدان کولاو برکتم نشتا اگر د کجورو سانگی بوٹی تی گیتا پیر خوارک کل گیتا پیر پولا گوندی جولا کلا چیسا چیلے گلی رانش او پا دقا داگا با دوالو جیحان سردار مبارک ولالو صحابه کرام بور پسی بلال چی کلا وست کی گی جول کجو ما وست نکی گی پا میدان منزل کوا خود دا پا کی نشتا جش کرے دی ترخ کی واچولا او کوسه په کوسه ګرځي او لور سپیکر دی را په مخه کړی دی او چندې غونډې او سوزکی ګرځي او نیمې په خپله خوري او نیمې په جمعات لګي دا ګناه ده سخته ګناه خطرناکه ګناه و
بس دیکھی گی جماعت کچھ جوڑ کا پدے نور کے ادرے گا منزو کا سپر جوڑ کا سپر ولے لان لدے خپلا بنگلہ جوڑا کر لے خدای کور لکھو نشتہ کر لٹک تا نشتہ خدای کور لکھا سر پیسے لان لدے بنگلہ جوڑا اللہ کور لنے جوڑا نشتہ لدے اللہ لدے کور پیسے سپر جوڑ کا دیوال تراتا ہوں کہ دا خاٹو کوٹا جوڑا کا اللہ دا پارا دین مشر موے کو سپا کو سزو زکی گرزا پینزش پک ما شمانی نیولیش کرے پلاسو کی نیولی سو پا یو دکان و سو پا بلے دکان ولی اللہ کور جوڑا ہوں غنی بادشاہ دے تالے مال در کو غلط ہو سوال کے کور ولی جوڑا ہوں او بکی دا اللہ سوال شکرے باو کر رہے جدا اللہ کور جوڑو اقل رمونگ نشتا سوچم نشتا چرت دا سے چاکلی چی سو زکی گردولی دے او شکرے گردولی دے جدا اللہ اجرہ جوڑو زان اللہ کور جوڑو دا چرت جاو سا پوری کڑی دے نا ولی نکی او خلق برا پوری خان دی خلق بس ابا ہوئی چی خان تشکرے کر دے کور جوڑے اجرہ جوڑے نو سوال کے پا بازار کے نو پخپل شرمے گے دا اللہ پا کور نو شرمے گے سو ظلم دا چغی والے ہو کم تکی عمل شتا نا تیز دکلے دی درومی حنزلا میں خبر چی حنزلا را دیلانو شہید سو چی مون پی چندے ہو والا آغا چی سونا پیسے جمع شی سلو سو پینزے سو روپے خو خیر سلو سو نو سن سبا خو بسو دکے زر روپے لی سونا پا گردی دروازے پا چندکے دا دولا سوا نشی گوندو لی دیار لا سوا نشی گوندو ما فرق کجی دولا سو روپے دا چندہ گوندہ کلا زر روپے خو دے سو دکی واغشتے دو سوا پاتے شی پا دو سوا روپے کے خوی دا سلو روپو روڑا خوالا کا پسل مال شی سل پاتے شوی خدا خو پدا غما شبان و پدا غنور تقسیب کنو جماعت تسل آر جماعت پنن دل خلقونا دولا سوا دیار لا سوا راغون لے کو جماعت لے پنزوس روپے شل روپے اور اسے دے باقی ٹوڑی دا پردو خیٹو تل آر دا دیر الوی سنگین خطرناک جو کدار ہاں اعلانو کا اعلانو کا خپل جماعت کے رو جماعت جوڑو کسو کی امداد کرے بالکل نبی علیہ السلام دقا چندہ گونڈا کرے بار بنو دیور پس چکرے بنے لگے ٹک دا اعلانو کا خدای مبخص سوک جماعت کی چندہ ور کرے سوک روڑے روڑے جماعت بجوڑ کو گرلے بنا پا خلق کو سوال ہاں کہ عزت پا شکل کی او سالی دا تو معلوم دے چیدہ نیک سالی دے جماعت لے پیسے ورکی و تاوہ تاوی دا دین بدیت نشتا کچھا دا تاوی چرا چیدہ پیسے در کم دا غیم بدیت نشتا خدا دا سپک سپک چندہ دا سوال دا سپک چندہ کہ دا دین پہ بدنامی گی دا خطرناک گناہ دا باہر کیف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سکی فاغ میدان والار دے خپل منس کے صحابہ والسر دی لان دے بروزہ نشتہ دا بروزہ جیسے تاوی نو صحابہ بطلل نو نری نری چانکر بے روان دا نری میدہ کانی او دا بے زان تخوارو الاری صحابی زان تزے بخوارو فزولے کی بے چانکر روان ولی چی دا دش پی پرخ پریو دیا چی تا بارانو شی چی چکلے و خاتے پکی نجوڑے گی نراغی نا پسی بیا دا پاس پی دا کجورو سپر جوڑ کا دا کجورو دا سانگو او دا کجوری تدی او درولی یو سپر جوڑ کا او دا سپر چا جوڑو دا دوالو جہان مبارک سردارو تا تماشی تنو ناست اگا پخپلا با تیگر آغشتلا او رولا بے کی خودلا بے او پخپلا بے لرگی راغشتا و رولا بے او پخپلا بے سانگ راغشتا و رولا بے دی مبارک و پاک و نیازبین و اگو باندے سامان و خور رولی دے و پاک جماعت کے خدمت کردے مزیدار جماعت خشتا مسجد نبوی مبارک چی کم جماعت چی دا غیر تعلق دا اللہ دا عرض سر دے او حضرت جبریل علیہ السلام راضی پکی کینی او صحابہ پکی راضی دا قرآن نزول پکی کی گی دا نبی اسلام مبارک کور دے و سرا التم مزیدار دا رکوٹی جماعت آغا بنیاد کے خودے شو سنگی بنیاد رکوٹی جماعت جوڑ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پکی قبل منسکو دیکھوا کور دے آ دیکھوا جماعت باغ با وفدون را لیل پکی باغی ملاقاتو نکول دا غا جماعت دا مسلمانانو لئے سلطنت تے دا غا جماعت دا مسلمانانو دا ہدایت لئے مرکز دے دا غا جماعت دا مسلمانانو دار الخلافہ دا دا غا جماعت دا نبی علیہ السلام دا ناشتے زیدے دا غا جماعت دا قرآن دا نازلے دو زیدے دا غا جماعت دا فرشتو دا راتلو زیدے دا غا جماعت دا جبریل علیہ السلام دا راتلو زیدے دا غا جماعت دا قرآن دا تلاوت زیدے دا دا پیغمبر علیہ السلام دا حدیث و مدرسہ دا دا غا جماعت دا دنیا گوٹ گوٹ دا دین احکامات خورے گی دا غا جماعت دا دنیا گوٹ گوٹ تا دا دین استازی لے گی لکے گی دا دی جماعت دا جہاد تشکیلو نکے گی دا دعوت و تبلیغ تشکیلو نکے گی اور جماعت سمرہ دے رکوٹے ہوندے زیدے اور برا پیدا کجور سفر اج باران بوشو نو اوبا براو سے دے یا صحابی فرمائی وی قسم دے ما یو زلد نبی علیہ السلام دے مح مبارک تو قتل نو پا تندی باندے پا پوز مبارک خط پراتا وجہ پا خط کے سجدہ کو لے دین خواست ہے نخوری پا نرمو بستروں کے سلی پروتے پا نرمو جانی مازون دے مندل تسجدے لگاو او پا
پخو چتونو کې د مونږ دلته کې ډیرای او لور سپیکر دې راته لګیدلی او صاحب نرمه ګرمه بسترې دې او فومونه دې او زمونږ د دین خدمت او دین بدلته مونږ خور نه مهنت غواړي به مهنت یو کارم نه کی یو د ګلاب بوټی کې ته وکړه یو د ګلاب بوټی د پنځو روپو چې تا سره خواري نه کړې دا به کامیاب شي نه نو دین لپاره به مهنت بنا کوړې خواري بنا کوړې مشقت بکې په ګرمه کې به هم کې او په یخنه کې به هم کې او بخوار نه جگه نه صرف دا ما جگر بکم نه قوار دې گرمی راغه دا گرمی بکې او قوار دې شپې راغه دې شپې اګه ته نه په یخنه کې بخور کوم کله گرمی راغه نو لنډې دې چکالو نه نه په سر باندې وټ پروت دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته مثال خو دې مخکې پروت دي اوس الله دا غ جمعات نه کم جمعات جوړ کو ور شکه نه نه جمعات تماشا وکنه په مقدس مکه په دنیا کې داسې مزیدار او خوشتو بهترین جمعات نشته کم چې مسجد نبوی مبارک دی نه تماشا سلی چی ورشی چی دا یو شاہی محل دے واقعی دا نبی علیہ السلام محل دے تول جماعت ایر کنڈیشن تول جماعت اور اکوٹ جماعت ام ندے چی دا پیغمبر علیہ السلام پا زمانہ کی دا مسجد دا مدینے منورے سمر آبادی وا دا مدینے منورے سمر آبادی وا اغا کورونا و اغا آبادی دا اغا پا زیبان دا جماعت جوڑ دے دا ما پا خیال نیمی تورنگ زو باورے با دونا جماعت بیلک دا نیمی تورنگ زی چی دے عظیم شان دے ټول ایئر کنډیشن خشته قالینونه پکې پراتی او مزیدار پکې یو دوه ځینې داسې پریخې دي چې هغې کې یو دغه والا چترې لګولې دي څه ورته وایي هغه ریموټ کنټرول والا هغه په داسې اندازه دي چې کله دغه شي دا سهر شي نو هغه چترې چې دي نو هغه کنور شي نو کولو شي بټن ووایي هغه صحبه چترې کولو شي تا ته به دا اسمان بالکل نه ښکارېږي عجیبه چترې غوندې دي او چې کله بیا هغه ټیمې ختم شي یو بټن سره به ټولې راغونډې شي لکه ستنې غوندې منارې به دې جوړې شي کوله اسمان پر تخکه ګیر چاپېره اوبه پکې جومات کې دومره د زمزم اوبه راته ار سب سره پرتې وي په جومات کې تږې شي زمزم اوبه سکا قرآن حکیمونه راته دومره پراته دي چې څومره تلاوت ته کوې دا پابندي در باندې نشته دا هم نشته چې اواز به واورم او که نه غوږ سره دې لوډسپیکر لګېدلی وي او بیا چې ورمخ کې شي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د زمانه خپل جمعات چې کوم ځای کې به د دوالو جهان مبارک سردار به مونږ کو او صحابه به مونږ کو په هغه باندې نخې مقرر دي سړي زړه خوشاله شي سړي ایمان تازه شي ور باندې چې ورشي هغه محراب چې کوم کې به د دوالو جهان مبارک سردار مونږ کو اگر چې هغه اوس نشته هغه زشته په هغه باندې خوښته مزیدار محراب لګېدلی دی حاجان صاحبان ورشی پکی دو رکاتا منس کئی دو رکاتا اور ریاض الجنت نبی علیہ السلام فرمائی ما بین بیتی و منبری روضت من ریاض الجنت زما دا منبر و زما دا کوٹی پا منس کی جدا کم زیرے دا دا جنت باخچا دا جنت باخچا نو زمان بعض محدثین لکی جدا قیامت پر البدا خورا اللہ راوی دا زمکا او جنت تبی یوسی نو ما با دی مرگرو تبی چې دی کې مونځ کوې او کله دعا کوې نو داسې سوال وکړې یا الله دنیا کې تا د جنت ځمکې له راوستم نو الله په آخرت کې مې هم د جنت ځمکه نصیب دا لوی برکت دی که دنیا کې دې راوستم بل د جنت باغچه ده جنت کې جسماني طور سړی خوشحالی سیرابي موړي دلته د نبی علیه السلام نه روحاني طور خلک سیرابېږي او منبري علی حوزي نبی علیه السلام فرمایي زما دا منبر چې کوم ځای پروت دی دا د حوض کوثر ځمکه ده حوض کوثر نہ جسمانی سیراب کیے گئے نہ روحانی سیراب کیے گئے بلکہ بعض علماء لکھی چدا خور با اللہ والی او دا حوض کوثر پر غاڑ کی بدغ خور کی سو کا جانور زی او دا منبر سر اخوا کے دو رکعت منس کے او سم عقل چ کم نبی تام با پکم دے کے تقریر کو او تا دا جمعہ خطبہ مبارک بے فرمائے لا عقل دے کے منبر پروت تے اس بلشان منبر دے چت منبر امام راشی او منبر تا مخامہ چ بما قتل اگر جمعہ تم دا ترک دا زمانے جوڑ دے سعودی حکومت پا کسی مداخلت نہ دیکھڑے سنا سرا سڑی بھی نبی ماتا شی نجے کم جے یو چبوترا و حضرت بلال با پی باگ بے بان ان تورکوٹے گندے برندہ جوڑ دے برندہ دا والا او کولاو دا برندہ سڑی تخکاری دا کسلی چی پی موازین والا ری طول خلق کیوی نی نو موازینو سمراشی و پاگی باندے ادری گے وقبل بانگ شروع گی باقی دا طول خلق کیوی نی موازین چراش مخامخ محراب شریف در جگب سر سنگ تا او منبر تا مبارک تا مخامخ دغه د عبادت بلال ببانگ وی نو ما تا باغتول منظر رایات شو ما وی افسوس دلتا با بلال ولارو
او دغه دی نبی علیہ السلام مبارک ناستو او بانگ بیک او اوریده به او سم زمونږ علی سنت الجماعت عقیده ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نو اوریدو کې اختلاف شته او د پیغمبر علیہ السلام اوریدو کې اختلاف هم نشته چې را بانگ مؤذن وای نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم اوری خوشاله وای په عائشه صدیقه رضی الله عنها فرمای وای نبی علیہ السلام ماته او زو خو په جمعات کې او ماته او فرمایل چې عائشه او زه په دې جمعات کې ماته معلوم دي او کله خلکو ته مې غو خو نو خلک به په یو بل سره جګړه وکړي جګړه یې مې چې ماته او خایې وخه نو یې غزه ماته او خو نو هغه دې اوس یو ستن ولاړه ده په خستن ده او بلې په دې پاسه لیکلي استوانه عائشه حاجان راځي ورسره دوه رکعات مونږ کوي او مخامخ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک روزه ده پنجره ته تو ده پنجره پنجره ته تاو ده گیت چاپیر ده پنجره نه دن نه لگ زیره خالی ده بادشان چرا شنو حالته وردن نکی او ده اغی خالی زیره نه دن نه بیا ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او ده حضرت ابو بکر صدیق او ده عمر فاروق دی اللہ عنہما دره والا قبرونه دی خو اغا قبرونه سخکاری نو نه سوک لی دیش نه بادشاہ لی دیش و نه گدا لی دیش دکر اغی نه گیر چاپیر خمز بود دیوال ده برا پی گنبت جون ده او پا دیوال ده پاس غلاف پروت نه پکې دومره سوړه شته چې څوک پکې وګوري دومره د ګوتې برابر سوړه پکې نشته د ستنې د سوم برابر سوړه پکې نشته هغه قبرونه چې د نبی علیه السلام مبارک او د ابوبکر صدیق او د حضرت عمر دي هغه درې واړه په یو کوټه مبارکه کې دي بره پشین ګنبد دی بس دا محفوظ بند پراته دي خلک چې ورشي نو ودرېږي او سلام کوي په نبی علیه السلام مخامخ ورشي دا ترکو زمانې والا دا یو طریقه جوړه کړې وه چې د نبی علیه السلام مخ مبارک تا کمزیونو آل تا که دا سه یو سوره جوڑا کرده دا تانبه دا پیتلو پا جنگلا که پا جاله که پا ده تصویرونو که اکثر تاسو بلی ده او دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مختا مخامخ ام دا غسی یو سوره جوڑا کرده دا او دا حضرت عمر رضی اللہ عنہ مختا مخامخ یو سوره جوڑا کرده دا دا ده نخ پا سوره که کسو اگوری نخکاری گی ندن اگه که مخامخ اگوری نو تا تا با غلاف پا نظر رازی او دا غلاف شا تا مضبوط دیوال دی دیوال ندن نبیا قبرون دی مبارک لیکن دا تا صرف دا نشان دهی دا چه تا اس ولاری نو تا بالکل دا دوار و جهانو دا مبارک سردار مختا ولاری مخامخ او دا مارتوی دا منگا عقیده دا چه نبی علیہ السلام تا پیجنی هم او ستا آواز موری ستا خبری موری نو حاجان سیبان سیب ورشی او ال تا که نبی علیہ السلام تا مخامخ ادری گی قبلی تشاکی او با پیغمبر علیہ السلام درود مویو سلام هم بود الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ اے دا اللہ رسول پتا دی سلامی پتا دے رحمتونا نازل شی الصلاة والسلام علیکہ یا حبیب اللہ اے دا اللہ محبوب پتا دے سلام و درود الصلاة والسلام علیکہ یا خیر خلق اللہ اے اغا ذات چی پتول مخلوق کے تب بہتر ہے پتا دے رحمتونا نازل شی پتا دے سلام سلام نازل شی سلامتیا نازل شی پار کے نور سے پتونا مکی خلق چاہتا چی سمرہ پوری یادی الصلاة والسلام علیکہ یا سید الانبیاء والمرسلین اے دا ٹولو پیغمبرانو دا رسولانو سردار پتا دی سلام او دا خلقو دا طرف نام پویلے شی فلان کی سلیماتا ستا سلام ہوئے دیا اگر سلام ہم در تارس کن او دام بازی خلق ہوئی دکا نبی علیہ السلام فرمائی من حج فلم یزرنی فقد جفانی چاچی دا بیت اللہ حجو کو زمان ملاقات لران اگر نو ما سر وفاو نکلا ما سر جفاو کلا او یو حدیث کی راجی اگر چی لگن دی کمزور دی حدیث باہر کیم چې چا زما په جمعات کې سلویخ منځونه وکړل د قیامت پر دغه سفارش په ما واجب دی سفارش په ونه کړو نو په دې وجه حاجیان صاحبان اتر ودی په مدینه منوره کې تیری او سلویخ منځونه په مدینه شریفه کې کوي نو ثواب یې په خپل دی او د نبی سفارش په خپل دی ما به ملګرو ته ویل چې کله سلام له ورده د نبی علیه السلام نو لاول دوه رکعته منځ وکړي توبه وباسه بیا ورشه پیغمبر علیه السلام ته مخامخ ودرېږي قرآن حکیم کې یو آیت دی ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما قران کے اللہ فرمائے آیات بر ذکرین دے پنجرے مبارک دے پاسے آیات ذکرین دے یو گٹا ولو انهم کچا پزان ظلم کو گنے او کو زیاتی او یہ سلی گنو کی راگے نہ پس دے راگے اللہ نے بخنا او گفت فاستغفر الله یا اللہ ز بخنا غوا دا پک شرط پ گناہ کے جے اللہ نے بخنا بغوا واستغفر لهم الرسول او بیاراغ پیغمبر علیہ السلام تا ادری دو اذا اللہ رسولا ما لبخنا غوارا صحابو بمداسے کول ما لبخنا غوارا او
دا اللہ نے بخنا غختاو نبی علیہ السلام تے اموی چی مالا بخنا غواڑاو نبی علیہ السلام امولا دا اللہ پا دربار کی بخنا غختا لوجد اللہ تواب الرحیم نا اللہ فرمائی چی دا خلق چی دا مانم بخنا غواڑاو نبی علیہ السلام امولا سفارشو کی ندوی بعد دی توبہ وزا قبولا کموزو پی رحم امکم چکل نبی علیہ السلام وفات چی صحابی را دی دا سی وقت کی رو رسی چی دا دوارو جیان مبارک سردار دفن شو بس پسر به خوره چولی از مکنه به راغشتی پسر به خوره چولی چقی به واد غیر اختیاری او دا آیت به بار بار ولو انهم از دربار کې د بخنې ګناه الله به او به رحم وکړي دا آیات دی وی مطلب دا چې اوس به مونږ خدای الله ته توبه وباسو خو زموږ سفارش به څوک کوي سفارش به زموږ څوک کوي الله ته مونږ برالو دا الله رسول مونږ راغلي یو ګناه کړی ده صحابي راغی دا الله رسول اني اصبت حدا ما ګناه کړی ما غلطي کړی ده ګناه مې کړی ده او ما له الله نه بخنه غواړم نبی ته به تاسو ګناه کوي که منز بیاو که دا سالی با بیار آره تا اللہ رسول ما گناه کرده کن او تداو کسی دا اللہ نا پا دربار که مالا بخنا ہوا وی منز سر دی منزو کروی او وی ان الحسنات یذهبن السیئات زه پا دی منزو پا دی نیکو دی اگه گناه ختم شو چالا بے بخنا مغختا ابو لبابا رضی اللہ عنہ صحابی دلتی استن دا استوانی بی لبابا اغتلارو بنو قریزو سر نبی علیہ السلام سو اختلافات را لیلہ بنو قریضو دوکہ کلے وا او نبی صحابو تے گئی چا پیرا محاصرہ اکلا چی محاصرہ اکلا نبی علیہ السلام دا فیصلہ اکلا چی ایمان رولی پریدوی اکلا ایمان سوکن رولی بس وجمی پریدوی اکلا اغیوی سیب ابو لبابا مونگ لراو لے گا زمونگ دوست مونگ مشورہ وسرہ کرو پیغمبر علیہ السلام ابو لبابا رضی اللہ عنہ تا او فرمایل چې ته خو ورځې خو زمونږ مشوره البته نه وې ځه دوی چې کله د هغې په قلا ورننوت د هغې ماشومان بچې او ښځې ترې راته وو چې هغوی ورته جلاګانې شروع کړې چې څه چل به کېږي نو ته ایمان راوړه ایمان خو نه راوړ وې زمونږ متعلق څه فیصله ده نو ده ورته په دې مری داسې لاس راښته نور غږیې ونه کړه خو دا هم لاس یې راښکې چې ګنې الالی یم پرېږدي م نه او چې څنګه په مرای لاس راښ که بس فورا پیش شو چې اوهو دا مې څه غلطي وکړه د هغه په لکه خو رحم راغی صحابه خو رحم دي هو دا خو ماته نبي صاحب مې ال به نه وې که ما په خولې الونه که خو اشاره خو مې ورته وکړه هغې خو مې پرېکړل بس چې څنګه راووت د هغې قلا نه نو بل خوا لانه لغ په جلا سر او اوښکې ته بیا دې جومات ته نېغ لاړ مسجد نبوي مبارک ته او هلته د کجور یو ستن وهغه پورې ځان وتړه وی الله غلطي رانه وشو لو یا غلطی ما تا خو نبی علیہ السلام فرمایلو چې از امون راز بنا فاش که ما خو راز فاش که یا اللہ جی ترسو دی بخل نیم دا لاس با می دی استن پوری تللی بات نزا لکی او سلو چانا ما فی قوالو دا غد در تلال شو او دا غد در کی نیچه کمی بخی او بخو که نبخی دلتا بناسته بس اللہ استا دی کور لرا لمو دی استن پوری می دان اتلال کمی بخی او دی را خدا کنیم دلتا بین صرف دوم را بوا چې دا او د اسماتي تکلیف په پیښ شو در ورو یاد لویو نو صحابه ته به الوی نو غیبه پرانستو بو به تا او داس په مات ک او بیا براغه او به تنه یا دا او داس کولو ضرورت براغه طبيعي ضرورت څه ته وای نو او داس په او کرا باغه نو ډوړم نه خورا او بیم نس کله نه ډوړې خورا نو به هم دغه پورې تلل دا دوالو جهان مبارک سردار ته چا الوی وی سیب ابو لبابا دا چل کلی وی سشو چی غلطی وکلا وی زان استن پوری تلگی دی اللہ تی زان تلگی دی او نوی زی خدا خدای نزیات نیم درخواست اللہ تکلی وی سا اللہ پیشو دی پیشو دی با مال را غلیو ما بولا اللہ نبیم بخنا گوختی و ما بولم دا اللہ پا دربار کسا پارش کلو اللہ و بخنا نو تا خوز پری خودم اللہ تا اللہ تا سوک لارل نو زاغی کسا کولیش
لکه سړی لاندې عدالت پری دی های کورٹ او سپریم کورٹ ته لاړ شي نو بیا های کورٹ دا پیسې کم دی کولی یا سیول عدالت دلته پری دی او های کورٹ کې خپل درخواست وکړي نو لاندې دا جج پیسې لکه یا خبره به وتی ښه نو دا خو خیر ما یو نظیر یو مثال درکړه الله دربار خو داسې نه دی خو به هر کیف نبی علیه السلام وفرمایل نه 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 زه نشم کول الله ته ځان ته دی اوس الله پیش ودی پیش ماله به راغلی وکړه شیب تکلیف پہ سور وجے سور وجے سور وجے سور وجے تیرے دو صحابہ را لدہ اللہ رسولہ سوری نظر ختمی دو والا دلو گی دلہ سا سوا سرو پرانی دو نظر ختمی گی دلو گی دلہ سا وی نظر نشم ویلے واللہ تیزان تلیس اللہ پیشے دے پیشے قرآن حکیم کے بھی اللہ یت نازل یا ایو اللذین آمو لا تخونوا اللہ و رسول اللہ اے دا ایمان خواندان و اللہ و رسول سر تگیو خیانت ولے کر بس ولی تگیو کر ولی راز دے فاش کر زیرا اسے دی کلی دی اسو زوشونو اللہ قرآن حکیم کی آیت ورطا نازل کر جزا بست ما ماف لے مو بخل نبی نبی علیہ السلام راغی و پرینستو نگورا نبی علیہ السلام تا چی بچا غلطی باو کر راب اگی فورا اللہ نبی ام بخنا و گفتو پیغمبر علیہ السلام بولا سفارشو کنو اللہ با بخو نو دا صحابی چی راغی خوری پر سر بانی دا سیارو چگی وی او دا آیات وی جلالین دی محشی لکلی دی جلالین دی محشی او غالبا دی آیات لان دی لکلی دی ریخو میر دی خو جلالین دی محشی لکلی دی کہ رب العالمین در اسوال کا واللہ تو دا آیاتو نیوی نوی دی پیغمبر علیہ السلام دی قبر مبارک نورتا آواز را دی غفر اللہ لکا غفر اللہ لکا اللہ دی او بخا اللہ دی او بخا آل ایک استن والا را دوس برے پی دکلی استوان ابی لبابا دا غستن دا چکم زیک ابو لبابا رضی اللہ عنہ زانتا لگو جنگلے مبارکی سر اخوا کے دریستنی دی درے یو باندی لکھئی دی استوانت السریر سریر خو کتا وی دا غدی ابن پیغمبر علیہ السلام دی اعتکاف دی و اعتکاف دیکھو سنو مبارک دیش بل دی استوانت الحرس سوکیدار با دقل تولارو پیغمبر علیہ السلام دی کل نبی مدینی منوری تراغی بیا اللہ آیت نازل که واللہ یعصمک من الناس بس تا دا افادت پا زمان پا زمداری دا نو نبی جمع سوکیدار تاوی بس تا زمان زمداری اللہ واغشت بل دے یو دے استوانت الوفود برے پہ دکلی دی جرگے چے برا لے وفدونا نو دا غزے کی بے نبی علیہ السلام سر ملاقات کرو باب النساء اغزے اس اغا زمانہ کی خود دروازہ نوا دا جمعات خو اغا زیرے کی دروازہ جوڑا جے کم دے بز خضو منزونا اکرل نبی سام بفر خضو بمنز کو جمعات کی شاعت باود رے دلی نو پیغام سام بفرمائل وی تاسو چے کل سلام اگردوم نو سلی بزر نپاسی علا بپاسی خضے زر پاسی کور تری دی چے خضے کورنو تو رسیگی نو خدای بلاله کورون ته وره سید نو پاغه ده کې باب النساء غټه دروازه ده باب جبريل عموما جبريل عليه السلام باندې انسان په شکل په دغه لار تو پاغه لار واپس کړ نو خبره مېرونو دې پورې کوله چې دغه مبارک جمعه ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک جمعه ریاض الجنت منبر شریف اذان خانه چې کوم اذان زیری دغه مبارک استنه بیا د حضور پاک مبارک کور بیا دا اخی مبارک وجودونا بیا دا فاطمی رضی اللہ عنہ کو او بلکہ جاکم زینو کہ ومن منزونا کولی آجیان سیبانو دا خلق پکی کئی دا کون دا صحابو کورونا پر صحابے کراو پکی خپل کورونا دیکھوا مقامک باب السلام طرف تا دیکھوا یو زیکی لکی دی هذه خوخة ابی بکر صدیق رضی اللہ عنہ مرگر تا میں دا دا نبی علیہ السلام یو ذل فرمائی لی جمعات تلا چا دروازی دی ٹولی بند دیکھے مگر دا ابو بکر کلکے دی کولا ویدا دیوی خیر خلقو با جمعات تا چا کور باو دروازه دیور تا کلیو اصلا جمعات تا کلا چا دا کور دروازه اینو گولی اغا بند دارا اغی جالت نیشت پا شریعت کی نو دروازه تولی بنده که صرف دا ابو بکر دروازه دیوی نو پا اغا دیر پاس اغا الفاظ دی کلی هم نو دا حج سرا دا مدینه منوره دا سفر لوی تعلق دی اغی جمعات کی منزونو کی و نبی علیہ السلام سلامونو وی بیالان شید بقی مقبری تا پا اغای که صحابه کرام و قبرون دی دا پیغمبر علیہ السلام بی بیانے داغی قبرون دی پکی دا نبی علیہ السلام دا لونو داغی قبرون دی پکی دا حضرت عباس رضی اللہ عنہ داغا دا زامنو دا رنگی دا دیرو تقریبا سا دول از ذرا صحابہ کرام پا داغا مقبرہ کی دفن خا و سر اخوا کی دا وحود غر دیل تخلق لارش او فرمائی نبی علیہ السلام دا وحود غر دلارد دا آغا زینا دی سر اوشو که یو پخلکی دی اوچو پی وی کبل سا نمونی نو ازغی دا ازغی دار دکی دی را پخلکی اوچو پی خودی چو پی دا حمزہ رضی اللہ عنہ قبر دی و سر نور ملگری دی عبداللہ ابن جحش
مصعب بن عمر رضی اللہ عنہما قباۃ ذی ما توید عمرے ثواب دی پر دو رکعات مسجد قبلتین دے کم دے کہ قبلہ بدل شوی و دا خندق غزوہ خندق تے کم دے شوی جبل سلعہ و توی ال تپین و جمعتون یا پین جمعتون دی اگر دے کہ کم دے کہ نبی اسلام خیمہ خوا نو پاغی دے جمعہ جو دے مسجد فتح و توی دیر مبارک زین فدی پکے دیر مبارک زین خبر میں دے پوری کولا چی دا سفر نا مدینی منوری و دا مکی مکرم دا پا زندگی کے دا انسان دا پارا دیر دا خیر و دا برکت سفر خلق سفر کئی و دا سفر دو مقصد ہے یو مقصد دا سفر دی چی سیل باو کم او دوی مقصد دا سفر دی چی اللہ برزا کم دا سیل سفر لکا سلی سواد تزی سلی لندن تزی سلی امریکی تزی سلی برطانیی تزی دا دا سیل سفر اونا دی دا تجارت سفر اونا خلق کئی لیکن اغا سفر چی در رب العالمین لو یا رضا پی حاصلیں گے اغا دا بیت اللہ و دا مدینه منوری سفر دی او دا سفر دا حج دا فریدین علاوہ نور دا اللہ دا برکتون و دا رحمتون و زینب پکی دی رب العالمین دی منگو تاسو طول اللہ ادا غی مبارک دی دا سفر کولو توفیق نصیب و گربو دی شیخ صدیو سریتا خوز کرے ہاں یو سریت پخپل حج نہیں کرے بل حج نہیں اقولی شیخو خندہ چا پخپل حج نہیں کرے او بل حج لذی نو حجی کی گی بلکل دا غبل خدا مکروح دی خدا را چی داول زان لحجو کی بیا بل لو کی کم وعدہ کی چی دول او سرنا او دا شی پی وی قسی پی سی وی نو داغی دوڑے خوڑل جیز دکر نا جیز نو که عام خلق داغی دوڑے خوڑی نو خوڑی ایشی او علماء یا خاص خلق دی داغی دوڑے لنسی دوڑے خوڑی دی حرام دا دوڑے پردی نارامی گی دوڑے لارا دا کسو کی خوری و عوام کزی خیر دیں علماء و خاص خلق دیں نزی و سر دی بائیکاٹو کی دا آغا دوڑے یہ تو دا نارا و دا گونا کی آو دا که یو سلی پا سفر یو دا مقیم امام پا سینیت اتلا دا پی دا گمان اکا چی دا مقیم دی لیکن روز تو امام مسافر اخطا نو خیر دی و سر اپل دا سفر منز او کی کنس پروانشتا او دا الفاظ دا ازان نمخ کی بس ازان چی دا کم پا جمعاتونو کی ویلکی گی اصل دق ازان دا نبی اسلام پا زمانہ کی مو صحابہ و زمانہ کی مو زیادی قیزی پیسی پا کم کرے وی نبی علیہ السلام زوی مبارک ابراہیم چی وفات شونو نبی علیہ السلام دا دفن کولو پا وقتی وقت دووی چی زمان زویا دو فرشتے بتانا زمان متعلق تپوس کی زمان دل متعلق بتپوس کی تب ثابت قدم اسے گا نو صحابہ پا جلا شوی او نه دا حدیث ما چته نه دی لیدې ما ته دا حدیث نه دی معلوم دا ما چته نه دی لیدې او دا یو دعای غوښتل واقعي زمونږ د جمعات یو مرګري هغه عثمان الله دې وبخي هغه وفات شوی دی او دا هغه ماما یې زاهد جان هغه دغه توري خان زوی هغې دپاره دعا غوښتې ده واقعي عثمان خو به دلته کښې راته مونږ سره هره جمعه مانځه کښې به شریک وو د جمعې یو مونځ لپ دې نه دې پرېښی او د جمعې په شپه باندې به دلته کښې ذکر لم راته او جمعې مونځ یې هم دلته کړی دی او نیکه لکه مبارکیف هغې خاندانی کښې سره انجشات وي دعا وکړې چې الله یې مغفرت نصیب کړي الله دواړه وبخي او دغه کوم غم چې پېښ دی دوی په خاندان کښې دغه غم دې ورته الله تعالی په خوشحالو باندې بدل کړي زمونږ په کلي کښې زمونږ په وطن او په علاقه کښې د رب العالمین دا دشمنی ختمې کړي دا جګړې دې الله ختمې کړي الله دې زمونږ د موسی په منځ کښې اتحاد او اتفاق پیدا کی بل زمون پر محلہ کیو کاکی کاکی کاکا میروزو کاکی گندی کے کاکی کاکا وفات شوی دی گجر اللہ دعاو کے چاہم مغفرت نصیب کی او پھر نیمی بجی ادل تکی جنازہ ہوں نفل مانزہ بستن نیت تلی بس نفل یاد دی کی بکی اللہ کی چم سر پراشنو دام کافی دا که امام پا جماعت کے ناس جماعت کے ناس تی بل چاہتا دا منز اجازت ور نکی او بل سر یہ پخپل الوان دشو او امام اجازت کو نکی دی خلق و منز مکروح دی جی مکروح دی امام با پخپل منز کی یا بل تب اجازت کی دا جواری و دا منشیات و پا پیسو کدی کپڑے والی منزی پا کی گی کنا دا غار اخلاصی گی دا منز ثواب نکی گی غار اخلاصی چو خود منز چکم ثواب پا ملنامہ کی لکی گی اگر نمی دا بھی گی دلسو زر و سمر زکات کی گی
اگر تخپل حساب وکړه سلوی خو کې روپې ده کنه ها دا یو مرګری طالب علم د کور کې څه مشکلات دی دعا غواړي الله دې هغه مشکلات په خیر او په خوشاله بدل کړي او د دې مور د لپاره دعا غواړي بیمار ده الله دې ولا شفا نصیب کړي دم دعا غوښتنه یو مرګری دی موږ د اخوندې ناراضي دعا کوي د جمع الله تعالی دې د مشکلاتو د غمونو نه وساتي چې څه دعاګانی رب العالمین دې ولا قبول کړي یا الله د مهاجرتونو قبول کا الله موږ ټول مسلمانان د بیت الله حج لبوت لیکا یا الله چې چا څومره مردگان وفات دي مغفرت نصیب کا الله موږ ته اسلام د هدایت زندگی نصیب کا الله د مسلمانانو اتفاق نصیب کا الله د فتنو او د جګړو او دشمنانو تر غرونو په امن کې وساته پروردګار د عزت زندگی نصیب کا د رسوایو د ذلت د زندگی نه وساته په زنانو باندې الله د حیا او د پردې ساده واچو د رسوایو نه وساته او پروردګار کیا فضل کې سہاجتونه شری سره موافقه دي ولا پورا کا رب العالمین چا تاسو مشکلات او غمونه دی غوونه په خیر او په خوشاله بدل کا الله دا سوال درنه کو چې متأخر وخت په خلیله کریمه نصیب کا الا اله الا الله محمد رسول الله ګران او محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 104 نمبر کې ست کې تاسو د مسجد قباء او د مسجد نبوي بیان ورته دا به تاسو ته پیښور خار کې بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سر فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے ناصر خان اور حیدر خان سر ملاوی گی ٹیلی فون نمبر دے 2529312 دا حج سر متعلق پدا کا سفر کے اوبل سفر دے چاہے دا مدینے منور سفر ہوئی اگر چہ دا سفر فرض نہ دے دا حج پا فرائضو کے داخل نہ دے کوئی اولوی سعادت دے دا مسلمان دا پارا جی کم انسان حج تلاشی مسلمان نو دا حج دا کولو نمخ کی یا دا حج نروس تو مدینہ منورے تا یو سفر کئی مدینہ منورہ دا نبی علیہ السلام وطن دے دا پیغمبر علیہ السلام خار دے زور نوم دا مدینه منوره یثربو دیکی بیماره برات لے ابو حوی دا سوا چه سوک با پیدا بار ننے براغی ناجوڑا بچو نو چکل نبی علیہ السلام مدینه منوره تا حجرتو کو نو صحابه کرام اکثر پکی بیماران شو حضرت بلال رضی اللہ عنہ ناجوڑا شو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ بیمار شو نو پیغمبر علیہ السلام دا اللہ نا سوالو کو چے اے اللہ دا مدینے منورے دا آب و ہوا مون دا پارا مزیدہ رکا او جدا کم وبا او کم مصیبت او بیماری پا مدینہ منورہ کے دا نو اللہ دا مدینے منورے دا زمکے نے لرکا دا دعا اکلا او یا اللہ دا مدینہ منورہ مونگ تا خواہ کا زمون و سر مینہ پیدا کا دمر مینہ پیدا کا جلک زمون دا مکی مکرمے سر سمر مینہ دا بلکہ اللہ دا غینم زیادت مینہ زمون پیدا کا دا دعا گانے نبی علیہ السلام اکڑ لے یو شپچ کلا سہر را پاسے دا نو نبی علیہ السلام صحابہ تو فرمائل چیر ما خوب بولی دا یو تور خزا میں اولی دا چی دا مدینے منورین ہوا تا ببر سر خزا وا ویختے خوارو و تک تورا وا غٹ درانا پالوانا صحابو تپوسو کدا اللہ رسول تعبیر سرے وی دا مدینے شریفین آغا وباو بیمارے وفتونا اللہ لرکل او جحفی او زیدے ال تخدے پاکو رسول دا غینا پس بیاد صحابے کرام و محبت و مین پیدا شو بیماری تے لرشوا نو یسرب نم دا بیمارے سر تعلق لری اگا نم ختم شو مدینہ النبی نم ولا نبی علیہ السلام کے خود مدینہ النبی عربی لفظ دے او پختو کے معنی دا لکی دا پیغمبر علیہ السلام خار دا نبی علیہ السلام خار نو نمیم خشتا دے مزیدار نمی دے او دیر زیاد دا برکت خار دے پیغمبر علیہ السلام کے بکل دعاگانے کولے وی بے یا اللہ پا
په مکه مکرمه کې ابراهيم عليه السلام د مکه مکرمه لپاره دعا کړې ده. بے شک چې هغه ستا دوستو ستا خاص دوستو خو یا الله زم ستا بندې ما زم ستا رسولې ما زه د مکې مکرمې دپاره د مدینې منورې دپاره دعاګانې کوم. الله چې مکې مکرمې له دې کم برکتونه ورکړي دي د هغې دوچند مدینې منورې له ورکه دومره دعاګانې د دواړو جهانو سردار د مدینې منورې دپاره کړي دي. او بیا فرمایي مدینه منوره کې دوه غرونه دي جبل عیر او صور. وی د دې دواړو غرونو مینځ کې چې دا کومه علاقه ده دا ډېره د عزت علاقه ده ډېره محترمه ده او ډېره پاک دامن علاقه ده. څوک به دې کې ښکار نه کوي چې مرغۍ او دا حیوانات هم پکې په امن وي. ګای د دې چې څومره څانګې دي او دې کې کومې اونې بوټي دي دا به هم نه پرې کوي چې د دې دا زیب و زینت او آب و هوا مزیداری. بهر کې د دواړو جهانو مبارک سردار د مدینې د منورې دپاره ډېرې دعاګانې وکړلې او خپله زندګي پکې ټوله تېره کړله. مکه مکرمه چې کله فتح شوه نو بعضې انصوارو د مدینې منورې هغې داسې یو بل سره میټینګونه وکړل او لږ د خفګان اظهار یې وکړو. وی دې نه داسې معلومېږي چې نبی علیه السلام د خپل کلي ته مکې شریفې ته راغې مونږ به دلته اوس مونږ نه به پاتې کېږي او مونږ به مدینې منورې ته ځو ځکه دا خپل کلی خو یې مخکې ده او کافرو کلی و اوس خو فتحه شو مسلمانان شو. معلومېږي دا چې نبی علیه السلام به په د پلار نیکه په دې زوړ کلي کې په دې خپل ښار کې پاتې کېږي. نبی علیه السلام ته چا دا اطلاع ورسوله انصار یې را جمع کړل وی تاسو څه ویلي دي؟ وی مونږ دا خبره کړې ده چې یاره نبی علیه السلام خپل کلي ته راغې هسې نه پاتې نه شي. وی فرمایل وی ای انصوارو انصوار خو د مدینې منورې خلک و چا چې د پیغمبر علیه السلام سره ډېر لوی امداد کړی دی. وی که ټوله دنیا په یو طرف روان وي تاسو په بل طرف روان یې زه به تاسو سره ځم او بل چا سره به نه ځم. او بیا فرمایل وی که هجرت نه وي مدینه منورې ته هجرت نه وي نو زه به د مدینه منورې باشنده هم زه به خدای مدینه کې پیدا کړی وی. دا خو الله هجرت مقرر کړ او د مکې مکرمې نه زه مدینه منورې ته بوتلم. نو جناب د مدینه منورې ځمکه دا ډېره د برکت ځمکه ده د پیغمبر علیه السلام خاوره ده د نبی علیه السلام کور دی د پیغمبر علیه السلام د ګرځېدو ځای دی. او فرمایي علیه السلام وی اخره زمانه کې چې کله دجال راشي نو دی به په ټوله دنیا چکرې لګی داسې کلی بنی داسې خار بنی چې دجال هغې ته داخل نشي سوا د مکې مکرمې نه او د مدینې منورې نه دې دوو خارونو ته نشي راتلی باقي به هر ځای ته داخلېږي. او د مدینې منورې په دې لارو کوڅو کې په دې غرونو به فرشتې ورته ناستې وي خو چې کله دجال رانږدې شي ناغی بے پاپڑ کرو ہو با نیو وہی و مقبول بل ترفتوا رہی. او بیا فرمائی نبی علیہ السلام وی دا قیامت چکل رازی او دنیا روانے گی زمک اسمانو نا روانے گی نو پتول و کلو کے اخیری کلے چی روانے گی اگر مدینہ منا ہو رہی طول دنیا اسمانو نا بمخا ختم شی زمک بم ختم شی غرو نا بم ختم شی اخیری چی کم زمک او کم کلے خرابی گی ناغب مدینہ منا ہو رہی. داولے دا د پیغمبر علیه السلام د برکت چې د نبی علیه السلام مبارک خار دی. نو چې کوم خلق مکې مکرمې ته لاړ شي او حج وکړي یا د حج نه مخکې وخت وي نو جناب ګاډو کې هغې کېنئ معلم او مدینې منورې ته قافله روانه شي د دنیا ګاډي سار او غرمه او مازدیګر دا حاجیان صاحبان څوک مدینې منورې ته ځي او څوک ته واپس راځي. او قسم دی د مدینې منورې دا خلق دا خوره دا ډېر خواږه لګي په سړي باندې د سړی ور ننوځي که نه. او بیا د جومات دا منارې راښکاره شي د لرې ځای نه مخامخ د پیغمبر علیه السلام د مبارک جومات دا منارې راښکاره شي او د لرې ځای نه ښکاري لکه مکه مکرمه خو د غري دی علاقې وطن دی غر دی. او مدینه منوره کې چې ته لرې لرې بعضې غرونه شته دي نور اوار میدان دی
نہ سری دا زلدا سے ہوا او منی یا اللہ یا زل پاکستان یا دبل وطن دبل وطن یا غریب او مسافر او کمزور او گنہگار او چتر پیغمبر علیہ السلام کرے او نبی علیہ السلام خا تلے افسوس نو بہر کیف مدینہ منورہ تہا جان سے مال لارش و مدینہ منورہ کی سلویخت منزون کی حاجان سلویخت منزون والے کی اتر وزی تیرے نبی علیہ السلام یوزل او فرمائل کم انسان کہ زمان پا دی جماعت کی سلویخت منزون اکرل دا دے انسان دا پارا با دا قیامت پر رضا اللہ پا دربار کی سفارش کو دا سفارش بکو نو پدی وجبان حاجان سے بانزی اتر وزی تیری او سلویخ منزون مدینہ منورہ کی کئی او بیا جماعت تا چی داخل شی ال تا کی دا نبی علیہ السلام مبارک قبر دے ال تا ورزی او پا پیغمبر علیہ السلام باندے سلام اچھے یو سوڑا دا دا سے لگا گوندے دا سے گول دا خو اگدہ شانتے دا دا سے دا بیزوی دا اگے پشکل کے اگے کی سوڑا دا او جنگل مبارک دا پنجرہ را دے نمخ کے بیا دیوال تو دے او پاغ دیوال غلاف پروت تے دیوال ندن نبی آدھا نبی علیہ السلام او دا حضرت ابو بکر صدیق او دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ما لدوی قبرو ندی نو یو سورہ دا پیغمبر علیہ السلام مخ مبارک را سے مخا مختا بلے دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مختا مخا مختا بلے دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دے مختا مخا مختا نو آغا چی آجیان سیبان کلا سلام کئی نو ورشی دا نبی علیہ السلام دے مخ مبارک تا مخا مخ ادرے گی او التا پہ درود و سلام وی الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ اے دا اللہ رسول اخو مخا مخ ہی ورطا پتا باندے دے دا اللہ رحمتو نہیں او پتا دے سلامو نہیں سلامتی آدی دا زمونگا عقیدہ دا دا نور و مرو متعلق سے اختلاف شتا چی اوری کنوری نمر نفس خود نبی علیہ السلام متعلق چکم محققین علماء دی اکثر جماہیر دا غید دا طول و اتفاقی خبر را چی نبی علیہ السلام تا مخامخ ادرے گئے تا پی درود و سلام اچھے نستا درود و سلام اوئی دا زلی دے لکتا درود و سلام وے لکتا رنزے شو بل شو بل شو نو فرشتی اور ترسی ان للہ ملائکتا سیاحین فی الارض یبلغونی عن امتی السلام دا اللہ دا پارا فرشتی دی پا دی علاقہ و پا دی زمکہ دی چکر لگئی خوچے سوک پا ما سلام وئی پا ما درود وئی اگا فرشتی امال را رسائی او بل حدیث کی رازی اگر انسان من صلی علیہ عند قبری چاچے دا ما دا قبر خواکے پا ما درود وئی سمعتو دی اورب ومن صلی علیہ نائیان یو سرے لر درود وئی دے دیر لر دیو پا ما درود وئی نو ابلغته دا در سلام چه ده دا ما ترا رسیگی فرشتی ما ترا رسی نو پیغمبر علیہ السلام تا مخامخ چه ادری گی او حاجان سیبان وربان سلام چای انی خوندم کئی الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ اے دا اللہ رسولا فتا دے درود شریف رحمتو نی او سلامتی آدی الصلاة والسلام علیکہ یا حبیب اللہ اے دا اللہ دوست دا اللہ محبوبا پتا دے رحمتو نبی نو سریر اخوان نمور کئیو چی دا سوچ میں کہ زبیر نبی علیہ السلام اوری دا غیبی عبل شان خوان دی لمن پر کتابونو کی علوی عالم تیر شوی دے او اغیو کتاب ہم لکنے دے لمن گا طالبان و تشرح جامع ہوئی خبرنو میں فوائد زیائیہ دے نمولانا جامی رحمت اللہ علیہ لئے بزرگ و عالم تیر شرے دے اور دے شاعر و شاعر نو دے حج روانو دے مدینہ منورے پسفر مدینہ منورے تتو نو پخواہ خدا گاڑی نو پیادہ قافلے بھوے یو پیادہ قافلہ داو پاگے کے دے روان دے مدینہ منورہ کی او کہ دے مدینہ منورہ کم گورنر دے والی دے دے ظفر المحسنین دے منگ دا اللہم دے بن یا اللہ عالم دے اگر کتاب لکھے دا واقعہ رہے کے نقل کرے گا دے مدینہ منورہ گورنر خوب بلی پا خوب کے پیغمبر علیہ السلام اولی دا
او نبی علیہ السلام ورته فرمایي په خوب کې چې یو قافله را روانه ده دغه افغانستان او د ایران د طرف نه، او په هغه کې یو سړی دی جامع د هغه لقب دی، او ته مهرباني وکړه فورا لاړ شه او دا سړی د دې قافلې نه واپس ته جدي درنه مدینې منورې ته رانه شي. دې پاسې د را گورنر د خوب نه دوه رکعته نفلې وکړل او پلار هغه قافلې ده. تپوس یو که قافله کوم ځای را روانه ده پلانکي ځای کې ویدی کې عبدالرحمن جامع شته که نشته؟ چا ورته وی او صاحب دا سړی عبدالرحمن جامع دی. وی ته به مهرباني وکړي ته به واپس دسته اجازت مدینې منورې ته د گورنر محتانه پرېږدم ته به نه راځې دی واپس چې واپس یې کړه دا زړه چېرته صبرېږد بیا راغې قافلې ته رانه داخل شو. گورنر صاحب چلال نو بیا پیغمبر علیه السلام په خوب کې ولید. تا ګوره تا ته مه وایي چې دغه جامع صاحب عبدالرحمن جامع دی واپس کړه مه پرېږده او تا منې نه کړی شو صاحب ما خو واپس کړی دی وی بیا را روان دی بیا لاړ دا بادشاه پیاده مزلې وې قافلې لې ځان ورسوو.